کله چې هم تاسو د انګلیش له استاد څخه داسې پوښتنه وکړئ چې زه غواړم چې د امریکنز او د نور انګلیش پیپل په رقم خبرې وکړم نه پوهیږم چې په پیل کې باید کوم ورډز او وربز زده کړم او د کوم بیسیک انګلیش ګرامر څخه استفاده وکړم او کوم سټرکچر باید چې وکاروم نو هغه تاته وایي چې باید ته پریکټس وکړې باید سپیکینګ شروع کړې که په هر ځای کې اوسي ته باید د خلکو سره سپیکینګ وکړې که په واتساپ کې اوسي که په فیسبوک کې اوسي که هر چیرته اوسي ته باید سپیکینګ ته دوام ورکړې خو دلته اوس یوه پوښتنه ده اخر هغه کسان به څه کوي چا چې تر اوسه پورې د انګلیش کتاب نه وي لیدلی اخر هغه کسان به د انګلیش ژبه څنګه زده کوي او هغوی به څنګه په انګلیش باندې خبرې کوي موږ د داسې زده کوونکو دپاره چې هغوی نه پوهېږي چې په پیل کې باید کوم الفاظ زده کړي کوم سټرکچر زده کړي کومو کتابونو څخه استفاده وکړي چې هغوی د انګلیش سپیکینګ او هغوی په انګلیش باندې روانې خبرې زده کړي نو موږ د دې په هکله یو کورس پیل کړ چې انګلیش فور بګینرز دپاره یعنې د نویو شروع کیدونکو شاګردانو دپاره موږ د انګلیش کورس پیل کړ د دې ویډیو څخه مخه موږ یو بله ویډیو ریکارډ کړې ده چې په هغې ویډیو کې موږ 50 ټاپ وربز زده کړي دي چې تقریبا د انګلیش په هره جمله کې راتللی شي 50 الفاظ د انګلیسي او ډېره هم ضروري دي چېرته مو هغه ویډیو نه وي لیدلي لومړی لاړ شئ هغه ویډیو وګورئ او دا د انګلیش فور بګینرز کورس دوهمه ویډیو ده چې په دې ویډیو کې به موږ ګرامر زده کوو ټینسز به زده کوو په لومړی ویډیو کې موږ 50 ټاپ وربز زده کړل یعنې 50 الفاظ مو زده کړل هماغه الفاظ به راخلو او په دې ټینسز کې به یې لګوو او دغه کوم ټینسز چې موږ په دې ویډیو کې زده کوو هماغه 50 ټاپ وربز به په دې ټینسونو کې لګوو او همداسې به سټپ بای سټپ مخته ځو نو که چېرته تاسې هغه لومړی ویډیو وګورئ په کومه ویډیو کې چې موږ 50 ټاپ وربز زده کړي دي او دا ویډیو هم وګورئ په دې ویډیو کې چې موږ کوم سټرکچرز او ټینسز زده کوو نو تاسې بیا کولی شئ چې په انګلیسي باندې هر قسم جملې جوړې کړئ ځکه چې تاسې الفاظ هم زده دي او سټرکچر هم لرئ نو پرته د شکه چې تاسې د انګلیش سپیکینګ سکل راوالیدلی شي نو راځئ چې په دې ویډیو کې درې اهم او ضروري ټینسز زده کړو سمپل پریزنټ پاست and future let's go بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم بیک یو ځل بیا ښه راغلاست کوم شیان ضروري دي مخکې له دې چې موږ د انګلیش سپیکینګ زده کړو موږ باید کوم الفاظ زده کړو کوم ګرامر زده کړو او کوم ورب زده کړو لکه څنګه چې مې تاسو ته وویل چې موږ په لومړنۍ ویډیو کې 50 ټاپ ورب زده کړي دي لومړی هغه ویډیو وګورئ او بیا دا ویډیو وګورئ په دې ویډیو کې به موږ درې مهم ټینسونه زده کوو present past and future present tense موږ د دې لپاره زده کوو کله چې یو عمل په موجوده وخت کې واقع شي نو د هغې په اړه به موږ په انګلیسي کې څنګه خبرې کوو past ورپسې د present څخه وروسته موږ past tense زده کوو past tense موږ ته ښایي چې کله یو عمل په تیر یعنې په ماضي حالات کې واقع شوی وي څنګه به موږ په انګلیش کې په هغې په اړه خبرې کوو کوم عمل چې په ماضي وخت کې واقع شوی دی future موږ ته ښایي چې کله یو عمل په راتلونکي وخت کې واقع کیږي یعنې هفته وروسته واقع کیږي 2 ورځې وروسته واقع کیږي هر کله چې واقع کیږي خو که چیرته په راتلونکي کې دا عمل اوسي نو موږ بیا فیوچر ټینس استعمالوو فیوچر ټینس موږ ته ښایي چې موږ باید د کوم سټرکچر څخه استفاده وکړو چې موږ د راتلونکي عمل په اړه خبرې وکړو سو لیټس ګیټ سټارټډ نو راځئ چې له سمپل پریزنټ ټینس څخه شروعات وکړو د ټولو د مخه به موږ سمپل پریزنټ ټینس زده کړو سمپل پریزنټ ټینس کې به موږ د سمپل پریزنټ ټینس د استعمال ځایونه زده کړو چې موږ په کوم ځای کې باید سمپل پریزنټ ټینس ولګوو یعنې که چېرته موږ په انګلیسي باندې خبرې کول غواړو او یو عمل دی هغه په موجوده وخت کې واقع شي نو څنګه به موږ په انګلیسي کې د هغې په اړه خبرې کوو په کومو ځایونو کې باید د سمپل پریزنټ ټینس څخه استفاده کوو نو د سټرکچر څخه د مخه موږ د دې تعریف زده کوو It shows an action which happens daily, habitually and general fact ډېر ساده د سمپل پریزنټ ټینس داسې یو عمل ښایي عمل تاسو ته پته ده چې کله د یو ور په اخر کې لام راشي د پښتو په معنا کې لکه خوړل تلل منډه وهل دا ټول عملونه دي نو سمپل پریزنټ ټینس داسې یو عمل ښایي which happens daily کوم چې روزانه واقع کیږي یو عمل دی هره ورځ واقع کیږي ته چې کله د هغې عمل په اړه خبرې په انګلیسي کې کوې نو ته به د سمپل پریزنټ ټینس څخه استفاده کوې لکه کوم عمل روزانه واقع کیږي مکتب ته تلل دا هره ورځ مکتب ته ځې نو ته چې کله وایې چې زه هره ورځ مکتب ته ځم نو په داسې ځای کې ته د سمپل پریزنټ ټینس څخه استفاده کوې سمه ده It shows an action which happens daily سمپل پریزنټ ټینس هغه عملونه ښایي کوم چې روزانه واقع کیږي یعنې په ورځني ډول واقع کیږي habitually او عادتاً پیښیږي
د عادت له مخې چې ته کله یو عمل کوي یا بل څوک د عادت له مخې یو عمل کوي نو د هغې دپاره موږ سمپل پریزنټ ټنس څخه استفاده کوو. لکه مثلا سیګرټ څکل، یو کس دی هغه سیګرټ څکوي، دا د هغه عادت ګرځېدلی دی. نو ته چې کله وایې چې هغه سیګرټ څکوي نو دا د هغه عادت دی، نو ته په داسې ځای کې د سمپل پریزنټ ټنس څخه استفاده کوي. سمه ده. It shows an action which happens daily, habitually. سمپل پریزنټ ټنس هغه عملونه ښایي کوم چې ورځني ډول واقع کیږي، عادتاً پیښیږي. and او جنرال فیکټ او همدارنګه حقیقت هم تشریح کوي. نو سمپل پریزنټ ټنس څخه موږ په 3 ځایونو کې استفاده کوو. چې کله یو عمل هر وخت واقع کیږي، روزانه یو عمل واقع کیږي، نو د هغې په اړه چې موږ کله خبرې کوو د سمپل پریزنټ ټنس څخه استفاده کوو. عادتاً پیښیږي، که چیرته یو کس عادتاً یو عمل کوي او د هغې عمل په اړه موږ خبرې کوو نو د سمپل پریزنټ ټنس څخه استفاده کوو. او دریم موږ جنرال فیکټ دپاره موږ سمپل پریزنټ ټنس استعمالوو. لکه حقیقت څنګه؟ فار ایگزامپل الله جل جلاله یو دی، نو په دې کې اوس شک شبهه نشته، نو چې کله موږ د حقیقت په اړه خبرې کوو نو موږ د سمپل پریزنټ ټنس څخه استفاده کوو. سمه ده. اوس راځو د سمپل پریزنټ ټنس سټرکچر ته. د سټرکچر څخه دا مطلب چې موږ به په سمپل پریزنټ ټنس کې څنګه جمله جوړو. موږ خو د سمپل پریزنټ ټنس استعمال ځایونه زده کړل، چې کله موږ د دې عملونو، د دې وختونو، د دې کارونو، د دې ځایونو سره مخامخ کیږو نو موږ به د سمپل پریزنټ ټنس څخه استفاده کوو. اوس چې موږ کله د دې مثلا یو عمل دی هغه هره ورځ واقع کیږي او موږ غواړو چې د هغې عمل په اړه خبرې وکړو نو موږ به څنګه جمله جوړو. سټرکچر د سمپل پریزنټ ټنس څنګه دی، یعنی سمپل پریزنټ ټنس جوړښت څنګه دی، موږ به په سمپل پریزنټ ټنس کې جمله څنګه جوړو. نو د سمپل پریزنټ ټنس سټرکچر دا دی: سنګولر سبجیکټ پلس دا یو چې دی او اس ټي ورب دی، دا فرست یعنی د ورب اول حالت، له دې وروسته به موږ د ورب لومړي حالت سره اس او ای اس لګو. سمه ده. پلس کمپلیمنٹ او بیا به کمپلیمنٹ پسې راولو. I, you, we, they, he, she, it. دې ته سبجیکټ وایي. زه، I، زه، you، ته، we، موږ، دی، دوی، he، هغه، she، هغه ښځې دپاره، it، هغه د شي دپاره. سمه ده. نو سنګولر سبجیکټ اوسي. سنګولر سبجیکټ په څه مطلب؟ یعنی کله چې سبجیکټ یو کس اوسي، لکه he، هغه، نو هغه اوس یو کس دی، نو موږ چې کله هغه په سبجیکټ کې لګوو نو موږ به بیا د ورب سره اس یا ای اس لګوو. نو هی، شي، ایټ، علي، محمود، قاسم چې کله په سبجیکټ کې راشي نو موږ د ورب سره اس یا ای اس لګوو. سمه ده. او بیا کمپلیمنٹ دی. لکه داسې she washes the clothes. she washes the clothes. هغه جامې وینځي. she washes the clothes. نو دلته موږ د ورب لومړي حالات سره ای اس ولګولو. ولې مو ولګولو؟ ځکه چې سبجیکټ سنګولر دی، شي دی، هغه ده که نه. نو که چېرته موږ د شي پر ځای دی لګولی هغوی، نو بیا خو هغوی جمع شول، ډېر خلک شول، نو موږ بیا د ورب سره ای اس نه لګوو یا اس نه لګوو. سمه ده. نو شي واشز د کلاتس، هغه جامې وینځي، نو موږ د واش سره ای اس لګوو ځکه چې سبجیکټ شي دی. شي واشز د کلاتس، هغه جامې وینځي. نو لومړی سټرکچر یې دا شو: سنګولر سبجیکټ، فرست فورم اف د ورب، اس or es plus complement. سمه ده. دا لومړی سټرکچر شو. هر کله چې د یو کس په اړه خبرې کوئ نو تاسو به د ورب سره ای اس لګوئ. نور ساده سټرکچر دی. سمه ده. ورپسې سټرکچر یې پلورل سبجیکټ پلس فرست فورم اف ورب پلس کمپلیمنٹ. دا ډېر اسانه دی. سمه ده. فار ایگزامپل we study at night. موږ شپې مطالعه کوو. we study at night. موږ شپې مطالعه کوو. یاد ساتئ چې کله سبجیکټ he, she, it اوسي نو موږ د he, she, it چې کله سبجیکټ اوسي نو موږ د ورب سره اس یا ای اس لګوو. او چې کله he, she, it او مفرد نوم نه اوسي نو موږ بیا د ورب سره اس یا ای اس نه لګوو. سمه ده. نو موږ دا سټرکچر زده کړل: سبجیکټ، ورب، اس یا ای اس پلس کمپلیمنٹ. سمه ده. ډېر اسانه. چې هر کله سبجیکټ مفرد اوسي نو د ورب سره اس یا ای اس لګوئ، که نه اوسي مې لګوئ. سمه ده. ورپسې نیګیټیو سټرکچر چې په سمپل پریزنټ ټنس کې به موږ منفي جمله څنګه جوړو؟ په سمپل پریزنټ ټنس کې به موږ منفي جمله داسې جوړو: سبجیکټ پلس do or does پلس not پلس first form of verb پلس complement. نو چې کله وغواړو چې په سمپل پریزنټ ټنس کې منفي جمله جوړه کړو نو موږ بیا دا سټرکچر استعمالوو: سبجیکټ do or does plus not plus first form of verb plus complement. سمه ده. لکه داسې. لکه زه وایم چې we study at night. موږ د شپې مطالعه کوو. که زه چېرته وغواړم چې زه داسې ووایم چې موږ د شپې مطالعه نه کوو نو بیا به څنګه وایم؟ نو بیا به داسې وایو: we don't study at night. we don't study at night. موږ د شپې مطالعه نه کوو. نو دې ته وایي نیګیټیو سنټنسز، منفي جملې.
ورپسې سنټنس She doesn't play cricket regularly. She doesn't play cricket regularly. هغه دوامداره کرکټ نه کوي. سبجیکټ چې کله مفرد اوسي he she it نو موږ بیا د doesn't څخه استفاده کوو او چې کله سبجیکټ I you we they اوسي نو موږ بیا د don't څخه استفاده کوو. سمه ده؟ د do not لنډیز don't دی او د does not لنډیز doesn't دی. دا لنډیزونه هم زده کړئ ډېر پکارېږي. We don't study at night او she doesn't play cricket regularly. سمه ده؟ نو دا دی د simple present tense منفي structure. اوس راځو په سمپل پریزنټ ټنس کې موږ څنګه سوالیه جمله جوړوو. ډېر اسانه. لومړی به موږ do یا does لګوو ورپسې به موږ سبجیکټ لګوو بیا به ورپسې فرست فارم اف ورب لګوو او بیا به ورپسې کمپلیمنټ لګوو لکه داسې. نو سوالیه جمله ته چې کله وغواړئ چې له یو چا څخه سوال وکړئ. فور ایگزامپل does he like his mother? Does he like his mother? آیا هغه خپله مور خوښوي؟ یعنې هغه د خپلې مور سره مینه لري. نو ته چې له یو چا څخه پوښتنه کوې چې آیا هغه خپله مور خوښوي نو ته په سمپل پریزنټ ټنس کې د هغه څخه داسې پوښتنه کولی شي چې does he like his mother؟ ورپسې do you respect your parents? Do you respect your parents؟ آیا ته د خپل مور او پلار عزت کوې؟ نو موږ درې سټرکچر زده کړلې. لومړی مثبت سټرکچر سبجیکټ ورب اس اور اس پلس کمپلیمنٹ او په دې کې سنټنس فور ایگزامپل I go to university every day. I go to university every day. زه هره ورځ پوهنتون ته ځم. ورپسې موږ نیګیټیو سټرکچر زده کړ او نیګیټیو سټرکچر د سمپل پریزنټ ټنس داسې و. سبجیکټ do or does plus not plus first form of verb plus complement. I don't go to university every day. زه هره ورځ پوهنتون ته نه ځم. I don't go to university every day. ورپسې موږ سوالیه سټرکچر زده کړل او سوالیه سټرکچر داسې ول. Question structure do or does plus subject plus first form of verb plus complement. په دې کې موږ جمله داسې جوړو. Do I go to university every day? Do I go to university every day? آیا زه هره ورځ پوهنتون ته ځم؟ مثلا ته له یو چا څخه پوښتنه کوې چې آیا زه هره ورځ پوهنتون ته ځم؟ Do I go to university every day؟ نو دا زموږ سره سمپل پریزنټ ټنس. لومړی موږ د سمپل پریزنټ ټنس استعمال ځایونه زده کړل ورپسې مو د هغې سټرکچر زده کړلې. نو په دې باندې ډېر پریکټس کوئ. اوس تاسې په دې باندې هم پوهه شوئ چې سمپل پریزنټ ټنس به موږ چیرته استعمالوو او موږ به د کوم سټرکچر څخه استفاده کوو او موږ به په دې کې جملې څنګه جوړوو. نو تاسې سمپل پریزنټ ټنس په مکمل معنا سره زده شو. تاسو اوس کولی شئ چې په دې کې زرګونه جملې جوړې کړئ. په مثبتې جملې په دې کې جوړولی شئ، منفي جملې پکې جوړولی شئ، سوالیه جملې پکې جوړولی شئ، هر قسم جملې پکې جوړولی شئ. موږ په اول کې وویل چې موږ سمپل پاست ټنس د دې لپاره زده کوو که چیرته یو عمل په ماضي یا په تیر حالت کې واقع شوی وي نو د هغې په اړه به موږ په انګلیسي کې څنګه خبرې کوو. نو د تیر په څیر یو ځل بیا د هر څه در مخه به موږ د سمپل پاست ټنس د استعمال ځایونه زده کړو او موږ به دا زده کړو چې سمپل پاست ټنس موږ چیرته استعمالوو. نو راځو د سمپل پاست ټنس د استعمال ځای ته. Simple past tense expresses an action that started and finished at a particular time in the past. ساده تیره زمانه په پښتو کې simple past tense ته ساده تیره زمانه وایي. ساده تیره زمانه د هغې کړنې ښودلو لپاره په کار وړل کیږي چې په یو ټاکلي وخت کې تیر کې پیل او پای ته رسېدلی وي. یعنی یو عمل دی هغه په تیر وخت کې په یو معلوم وخت کې پیل شوی هم دی او په یو معلوم وخت کې پای ته رسېدلی هم دی. نو د داسې عمل په اړه چې موږ کله خبرې کوو نو موږ به د سمپل پاست ټنس څخه استفاده کوو. زو اگزامپل ته او هر کله چې موږ اگزامپل په یو ټنس کې ورکوو نو د اگزامپل څخه وروسته بعد تاسې د هغې د ټنس په ډیفینیشن او په تعریف باندې مکمل سرخلاص شي. نو د سمپل پاست ټنس اگزامپل داسې دی. We played cricket yesterday. We played cricket yesterday. موږ پرون د کرکټ لوبه وکړه. We played cricket yesterday. موږ پرون د کرکټ لوبه وکړه. اوس دلته پلی دا اوس یو عمل دی، یو اکشن دی. نو موږ پرون د کرکټ لوبه وکړله. موږ پرون د کرکټ لوبه په یو معلوم وخت کې شروع هم کړله او په یو معلوم وخت کې پای ته هم ورسېدله. اوس به تاسې وایئ چې we played cricket yesterday. موږ پرون د کرکټ لوبه وکړله. نو په دې کې خو اوس یو معلوم وخت نشته. ولې نه؟ په دې کې معلوم وخت yesterday اوس یو معلوم وخت دی. د کرکټ د کولو عمل په تیر حالات کې واقع شوی دی او وخت یې معلوم دی yesterday. سمه ده؟ نو اوس
چې کله موږ د داسې عملونو په اړه خبرې کوو چې په تیر معلوم وخت کې پیل شوي وي او په معلوم وخت کې پای ته رسېدلی وي نو موږ د سمپل پاست ټینس څخه استفاده کوو. بل مثال another example he wrote his homework last week. He wrote his homework last week. هغه تیره اونۍ خپله کورنۍ دنده ولیکله. هغه تیره اونۍ کورنۍ دنده شروع کړې هم وه او پای ته رسولې هم ده او په معلوم وخت کې last week سمه ده نو موږ په دې ځای کې د simple past tense څخه استفاده کوو. اوس راځو د simple past tense structures ته او تاسې په دې پوهیږئ چې structures یعنې څه مطلب. structure هر کله چې موږ یو ټینس زده کوو نو د هغې جوړښت یعنې په هغې ټینس کې به موږ یوه جمله څنګه جوړوو، په هغې ټینس کې به موږ مثبته جمله څنګه جوړوو، منفي جمله به څنګه پکې جوړوو، سوالیه جمله به څنګه پکې جوړوو، نو دې ته وایي structures. نو د simple past tense مثبت structure داسې دی: subject second form of the verb plus complement. سمه ده؟ لومړی به تاسې سبجکت لګوئ یعنی I, you, we, they, he, she, it. سبجکت یعنی د عمل کوونکی څوک دی؟ لومړی به تاسې سبجکت لګوئ، بیا به د ورب دویم حالت لګوئ. لکه په تیر مثال کې چې موږ زده کړل for example he wrote هغه ولیکله. سمه ده؟ د رایټ دوهم حالت روټ دی نو تاسې به د سبجکت څخه وروسته دوهم حالت د ورب لګوئ او بیا به ورپسې کمپلیمنټ وي. for example Ali went to Kabul last week. Ali went to Kabul last week. Ali تیره هفته کابل ته تللی و. Ali went to Kabul last week. Ali تیره اونۍ کابل ته تللی و. لومړی موږ سبجکت ولګولو چې د حرکت یعنی د تللو عمل چا کړی دی؟ علي کړی دی. نو لومړی موږ سبجکت لګوو علي. اوس ورپسې د سبجکت څخه وروسته موږ د ورب دویم حالت لګوو went. د گو دوهم حالت went دی تللی و. گو تلل went تللی و. علي went علي تللی ولو. to Kabul last week کابل ته تیره هفته. نو علي کابل ته تیره هفته تللی و. اوس راځو منفي سټرکچر ته چې په simple past tense کې به موږ منفي جملې څنګه جوړوو او د simple past tense منفي سټرکچر داسې دی: subject did plus not plus first form of the verb plus complement. لومړی به موږ سبجکت لګوو چې د عمل کوونکی څوک دی، ورپسې به موږ ډیډ لګوو، د ډیډ څخه وروسته به موږ ناټ لګوو، بیا به ورپسې فرست فرم آف د ورب لګوو. یاد ساتئ هر کله چې موږ په سمپل پاست ټینس کې مثبته جمله جوړوو نو د سبجکت څخه وروسته به موږ د ورب دوهم حالت لګوو او کله چې مثبته جمله منفي ته اړوو نو بیا به د ورب دوهم حالت اول حالت ته بدلیږي. سمه ده؟ لکه په دې مثال کې for example We did not play cricket yesterday. We did not play cricket yesterday. موږ پرون د کرکټ لوبه ونه کړه. We didn't play cricket yesterday. موږ پرون د کرکټ لوبه ونه کړه. سمه ده؟ نو د simple past tense منفي structure داسې دی: subject plus did plus not plus first form of the verb plus complement. سمه ده؟ اوس راځو question form ته چې په simple past tense کې به موږ مثبته جمله څنګه جوړوو. په simple past tense کې به موږ مثبته جمله له دې structure څخه جوړوو. موږ به did د جملې سر ته راوړو. لومړی به موږ did ولګوو، ورپسې به subject ولګوو، بیا به ورپسې first form of the verb ولګوو او په اخر کې به موږ complement. سمه ده؟ for example Did you play cricket yesterday? Did you play cricket yesterday? آیا تا پرون د کرکټ لوبه وکړه؟ اوس ته دلته له یو کس څخه پوښتنه کوې چې آیا تا پرون د کرکټ لوبه وکړه؟ نو ته بیا د simple past tense څخه استفاده کوې. نو موږ simple present او past tense په مکمل شکل زده کړل. اوس تاسې کولی شئ چې کله یو عمل په موجوده وخت کې واقع شي نو د هغې په اړه به په انګلیسي کې څنګه خبرې کوئ، د هغې په اړه به منفي جمله څنګه جوړوئ، د هغې په اړه به سوالیه جمله څنګه جوړوئ. او تاسې simple past tense هم زده کړ چې کله یو عمل په تیر ماضي حالت کې واقع شوی وي د هغې په اړه به مثبته جمله څنګه جوړوئ، د هغې په اړه به منفي جمله څنګه جوړوئ او د هغې په اړه به سوالیه جمله څنګه جوړوئ. نو اوس راځو دریم پارت ته او په دې پارت کې به موږ فیوچر ټینس زده کوو. سمپل فیوچر ټینس چې دا هم ډېر اهم او ضروري دی. او سمپل فیوچر ټینس موږ د څه دپاره زده کوو؟ سمپل فیوچر ټینس موږ د دې دپاره زده کوو کله چې یو عمل په راتلونکي وخت کې واقع کیږي.
یعنی 2 هفتې وروسته واقع کیږي، 2 ورځې وروسته واقع کیږي، 2 ساعته وروسته واقع کیږي، 2 منټه وروسته واقع کیږي. نو د هغې عمل په اړه کوم چې په راتلونکي کې واقع کیږي نو د هغې عمل په اړه به موږ څنګه په انګلیسي کې خبرې کوو، د هغې په اړه به موږ منفي جمله څنګه جوړوو. نو راځئ چې فیوچر ټینس هم زده کړو، کوم چې ډیره هم ضروري دی تاسو دپاره. که چیرته تاسې دغه 3 ټینسونه کوم چې پریزنټ، پاست او فیوچر دي دا تاسې زده کړل، تاسو بیا کولی شئ که چیرته یو عمل په هر وخت کې واقع شوی وي، که په فیوچر کې وي، پاست کې وي، په پریزنټ کې وي، نو تاسې به د هغې عمل په اړه خبرې کولی شئ. د تیر په څیر یو ځل بیا موږ تر هر څه د مخه موږ د سمپل فیوچر ټینس د استعمال ځایونه زده کوو، یعنی د سمپل فیوچر ټینس ډیفینیشن زده کوو چې د سمپل فیوچر ټینس موږ په کوم ځای کې استعمالولی شو. Simple future tense expresses an action which will happen at a particular time in the future. ساده راتلونکې زمانه. Simple future tense ته په پښتو کې ساده راتلونکې زمانه وایي. نو simple future tense هغه عمل ښایي چې په راتلونکي کې به په یو ټاکلي وخت کې پیښیږي. سمه ده. Simple future tense expresses an action which will happen at a particular time in the future. Simple future tense هغه عمل ښایي چې په راتلونکي کې به په یو ټاکلي وخت کې پیښیږي. سمه ده. نو موږ سمپل فیوچر ټینس د استعمال ځایونه زده کړل. هر کله چې یو عمل په راتلونکي کې په یو معلوم وخت کې واقع کیږي او د هغې عمل په اړه موږ په انګلیسي کې خبرې کول غواړو نو موږ د سمپل فیوچر ټینس څخه استفاده کوو. For example, he will arrange a special party tomorrow. He will arrange a special party tomorrow. هغه به سبا یو پارټي برابره کړي. نو هغه چې موږ ته پارټي برابروي نو هغه پارټي په معلوم وخت کې برابروي. سبا هغه پارټي برابروي نو سبا یو معلوم وخت شو او دغه پارټي چې برابروي دا په راتلونکي کې برابروي. سمه ده. نو ځکه موږ د سمپل فیوچر ټینس څخه په دې جمله کې استفاده وکړله. He will arrange a special party tomorrow. هغه به سبا یو پارټي برابره کړي. اوس راځو د سمپل فیوچر ټینس سټرکچرز ته چې موږ په سمپل فیوچر ټینس کې څنګه جملې جوړولی شو. موږ به د کوم سټرکچر څخه استفاده کوو. د سمپل فیوچر ټینس مثبت سټرکچر داسې دی. لومړی به موږ سبجیکټ لګوو، بیا به ورپسې ویل لګوو، بیا به ورپسې بیس ورب لګوو، بیا به ورپسې کمپلیمنټ لګوو. سمه ده. نو سبجیکټ پلس ویل پلس بیس ورب پلس کمپلیمنٹ. سمه ده. For example, I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. زه به تا ته سبا زنګ وکړم. I subject will call base verb you tomorrow complement. I will call you tomorrow. زه به تا ته سبا زنګ وکړم. نو موږ مثبت جمله په سمپل فیوچر ټینس کې داسې جوړوو. ورپسې راځو نیگیټیو سټرکچر ته چې موږ به په سمپل فیوچر ټینس کې منفي جمله څنګه جوړوو. په سمپل فیوچر ټینس کې به موږ منفي جمله داسې جوړوو. لومړی به موږ سبجیکټ لګوو، ورپسې به ویل لګوو، بیا به ورپسې ناٹ لګوو، بیا به ورپسې بیس ورب لګوو، بیا به ورپسې کمپلیمنټ لګوو. سمه ده. سبجیکټ پلس ویل پلس ناٹ پلس بیس ورب پلس کمپلیمنٹ. په دې کې جمله موږ داسې جوړوو. I will not call you tomorrow. I will not call you tomorrow. زه به تا ته سبا زنګ ونه کړم. I will not call you tomorrow. د مثبت جملې او د منفي جملې ترمنځ فرق په دې کې دی چې په منفي جمله کې موږ فقط not اضافه کوو. I will not call you tomorrow. زه به تا ته سبا زنګ ونه کړم. اوس راځو سمپل فیوچر ټینس کې به موږ سوالیه جمله څنګه جوړوو. کله چې وغواړو چې په سمپل فیوچر ټینس کې سوالیه جمله جوړه کړو، کویشن جمله جوړه کړو، د یو چا څخه پوښتنه کول غواړو نو موږ بیا له دې سټرکچر استفاده کوو. لومړی به موږ ویل لګوو، ورپسې به سبجیکټ بیس ورب پلس کمپلیمنٹ. سمه ده. ویل پلس سبجیکټ پلس بیس ورب پلس کمپلیمنٹ. For example, will I call you tomorrow? Will I call you tomorrow? آیا زه به تا ته سبا زنګ وکړم. Will I call you tomorrow? آیا زه به تا ته سبا زنګ وکړم. نو دا زموږ سره سمپل فیوچر ټینس. نو ګرانو کتونکو زه ډېر امید کوم چې په دې درس باندې به تاسې پوه شوي یاست او دغه 3 ټینسز به مو تاسې په مکمل شکل سره زده کړي وي.